बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो बी अवार्ड प्रोग्राम था दर्स मकरो क्यों का ना मकरो के खुमे उसना सकार मंगाओ का सही शु नन दलते उबल टैप दे पुनम बटे वाला पर अगर अवर मजद दलता अगर नॉर्मली चरे नहीं दलता अगर संगा इजाफा की दलता संगा अवर की लाड बशी फाइल था ऑप्शन था कस्टमाइज राइवन था دلته وګوره دا ډیولپر په نوم باندې یو چیک باکس دی دا چیک نه دی دی باندې بکلک کی دا بچی اوکی بکلک کی ډیولپر ټاپ موږ سرچ شي اضافه شي اوس نن ما ته د ډیولپر ټول باندې کار کو خبر پوښ ان دې په امکاری باندې کار کو دلته نو نن زه تا ته یو بیسیک ډکشنری باندې کار کو چې شي باندې څنګه موږ کولی شو یو ساده ډکشنری جوړ کړو ساده اصلا غواړم دا دغه کنسپټ درکړم چې دا ډکشنری څنګه جوړیږي صحیح شو اور که څوک ډکشنری نه جوړوي مثال نه ته ویلې ا کنسپټ خو تا ذهن ته درشي چې ډکشنری نو څه مطلب څنګه جوړیږي زه در ترازم ورور مې یو څو ټیکس باکس استعمال اخلو یو ټیکس باکس ما سره دا دی دا کنټرول لیفت ختم راوړ ال لیفت ختم راوست صحیح شو او دلته دا هم څه شروع کو د سیمبر او دې سیم لته راغلم د سر باندې یو لیبل جوړو چې شي جوړو لیبل لیبل مو هغه څه دا هم دلته او هم د سیرا لمبل ټیکس باکس مو هغه څه دا هم څه کو شاید مطلب یې راغټ کړی شي صحیح شو دا دې پدې او بل انټر وکړه نو بعد بل ټیکس باکس ورسته دا ټیکس باکس ډیر راټ اونده شي صحیح شو دلته مې ولې بل راوړم دې بل مو واست دا پدې راځم څه کوم دې ته مې ولې بل ورکوم دا خلې بل کافي او دې خدا ټیسټ ټیسټ نه زم پراپرټیز ته دې لیبل باندې کلک کوم صحیح شو د دې نوم چیرې لیبل د کیپشن کیپشن څه بدلوم زه تدې کوم چې ورډ ورډ صحیح شو لغت دغه مینینګ صحیح شو پر لیبل باندې کلک کوم usage in sentence صحیح شو فرض مثال دمو ته لیکو sentence is ready sentence څه ځکه دسه not sentence څه ځکه کنه the functions سی باندې خسی باندې موږ صحیح لیکل صحیح شو موږ صحیح لیکل صحیح شو دا د دې ځنې موږ کوم ټیکس باکس مون صحیح دی ته ای صحیح شو د دې نوم ورکوم بی صحیح شو او د دې نوم ورکوم سی صحیح شو دا دې یو بٹن جوړوم بل دالتا دلان داسکی سن کنټرول ای سنټر درازن بٹن جوړ بیا پراپرټیز ته زموږ تم چی دې ته نوم ورکوم چې شي سرچ کول باندې یا می سرچ سرچ کلیر نه میننګ معنا په خاطر باندې صحیح شو ها
یا ته لیکم چې دغه معنا د سرچ پرې مچ پدې کلیک معنا یې ته وخی او ویل ټایې همدا بٹن کاپی او د سنت پیسټ کوم بل د دې نمبر کوم چې شي کلیک صحیح شو دا دې پدې وای خو به یو به دا هم ان کیپشن مت نه بهر کړی کیپشن دل داسې نه مت ور کړی همدا ځاخره کاپی زما په نوم دلته ورکوم انټر په دې بل باندې دا نو واخلم د دې لیکم صحیح شو په نو شي کلیر دا دې پدې زویم چې دلته په دې کلیک کوم یو لغت دلته وسوګل کې فلانه لغت دل درته معنا او خبل درته په جمله کې سم راځي خو دې نو مخکې باید اول کوډ کومنګا صحیح کوډ لپاره د هرې لغتونو چې موږ غواړو ثبت کړل دا معنا یې زبې ثبت کوم دي چې لازم پدې باندې دی د سرچ باندې اول دا د کلیر کوډ خو کوم نه ډبل کلیک صحیح شو نو ځکه کله پدې باندې کلیک کوم ما ته د شی وشي اول دې دته a dot value نه دی دا ما سوي شي خالص سره b dot value دا د مساوي شي سره خالص سره c dot value دا د مساوي شي د خالص سره صرف دا a dot value کې وړم چې صرف ماته دا راشي شي please enter any word صحیح شو word دا په دې خاطر چې ماته زه کوشم چې لغت به چیرته ولیکم صحیح او د نن وروسته ماته راشي شي چې شي message box راشي ته چیشی میسیج باکس را ترشی all data all text box are cleared صحیح شما پر کم شکل درشی وی بی انفرمیشن را شکل را دی صحیح شما بس پر شکل در درشی اس لازم پدې باندې کوډ کوم سرچ باندې سرچ کې ټول ځنه کار دی صحیح ده مونږ دي کې اف فنکشن استعمال کوو او دم اف کې چې ری a dot value کې چا ولي کو چې شی ولي کو ګوټ صحیح شو دین ته چې شی ولي نو زه څه کوم دی لپاره دلته ما سره هغه شته دی انټرنیټ کمپیوټر کې زما انټرنیټ وصل دی دلته راځم ګوګل خلاصوم زه په فرشته روز مناګانې پیدا کړم نه دلته زه اوس لیکم ګولټ مینی صحیح شو دائم ته تاسو مثال صحیح شو ګډ معنا شي دا دا از اډجکټیو دا معنا ورکړي ښه دا ز ټول څه کوم دا م ټول څه کوم کاپی مې کدی شي ګوري یا یو یو دنه کاپی کوم یو هغه کنه نظر ته سوې ما نظر ته چې دا اول کې کې شي ماده ولیکو b dot value کنه ده b dot value کې ته ما تر اور شي شه راوړه ما ته b dot value کې راوړه ها b dot value کې دا دوی مخانه کې ګډ معنا مورال صحیح شو کاما زورتم چی decent صحیح شو فرض مثال excellent دا د ګډ شیشو معنا غاټ شو او په c dot value کې نه ده ما تر اور اچي شه راوړه دونه ډیر خوند شي کله به کې خیر د څه کو چې شه لکو دا چې کله پیسټ کو ګورته c dot value کې شي شه راوړه تا دا به لري کوتري دا جن دا هم چې لري کو ازه جی دا به څه کو نمبر اے ڈبل ایکو دسه دا یو معنا شو صحیح شو دا کوس کې باندې صحیح شو بیا ورته سی ڈاٹ ویل سی ڈاٹ ویل کې نه دی یو ودار اورې دا
بل کاما دا برت راوړی صحیح شو. بیا دلته راغلم دا مې پاک کړ کاما دا مې واخیسته صحیح شو دا مې ورته راوړ بس دا قضیې ګوره صحیح ده نن ټول څه کوم پاک کړم هېڅ ګوره پاک دا کوشن کړم خبر خوښ شوې دا ده په دې په همدې شکل باندې مثلا بیا راځم ورته مچې ایلس اف کچیرې داسې نه و ایلس اف کچیرې اے ډاٹ ویلیو کې چا ولیکه چې شي مثلا یو بل لغت زر طریقه وځه مثلا لیکم چې ورډ صحیح شو د ورډ یې معنا چی ده دا ورته وکړه کشیر چا چې ولیکو ورډ ته ولیکو او دا ډول داخله مو سکه دي دا درې وړه دلته به تر ازم کوټ زیدا تم چې ولیکو ورډ ته ولیکو نو ته دین چې وګه دین تاسو چلو کا d dot video کې ماته راوړه b dot video کې چې راوړه تا راوړه تا ورډ مینز ریویو ایرر variable sahi shwa dar pade something having something over with value with value farz misal da mana da sahi shwa aur po c dot value ki matra wala chi she chi she matra wala da she andar wala tha da khud is pur sahi shwa dena rusta da de re shi او داغه نرسته دا لري شي بس دغه مسته دا نور څه لري صحیح شو او بیا else کچیر دا نو بل شي اند اف چی کا بند کر دا کلوز کو اوس د ډیزاین موډ نه ځانو واسو عادي حال تر هغه ټکول پروګرام کې څنګه کار کوي ځدل تر ازم لیکم ته شو نور دا ګوټ سمانه ورکړي ګوټ سرچ کا ګوټ معنا مور ډیسنت ګورې ایکسلنت ډکشنری سره جوړي سینټنس کې څنګه استعمال شوی ګور اول ټو بی ډیزایرډ اور اپروved اف اټ از ګوډ دټ هی is back to his old self so you understand normal again so tum chinna matlab kha clear the message mera tak pura tha all text box are clear ha there is a correlation chhekum full data out likhun tum the word is samana the word thing search click kabhi push khabar wale am the see ki har raqam ka naam ga wo word mein کولی شو صحیح او زه فکر کوم مکرو کې موږ نه بکار بسي ډېر شي دي نه زیات په درد نه خو یو صحیح ده دا ستاسو نوم رس درس